ګرانو کتونکو زه زاهد داور پښتنه مینه سلام درته کوم. نن به مونږ د فزیکسو بنیادی ټاپکونه وایو. په هغې کې فزیکل کانټیټیز یا فزیکل کوانټیټیز او هغې کې اسمونه او ورسره یونټ هم. اوس راځو خپل بنیادی ټاپک ته فزیکل کوانټیټیز. فزیکل کوانټیټیز څه ته وایي؟ Those quantities which can be measured and observed are called physical quantities. هغه مقدار چې هغې پیمایش کولی شو او مشاهده یې کولی شو هغې ته فزیکل کوانټیټیز وایي. مشاهده څه ته وایي؟ موږ ته کوم 15 حواس خدای پاک راکړي دي، لکه د کتلو حس دی یا د اورېدلو حس دی یا مثال کې طور پر د خوند معلومولو حس دی په ژبه سره. نو یو څیز موږ په ژبه سره خوند معلومو یا په سترګو یې ګورو یا په غوږو یې اواز اورو، نو دې ته مشاهده وایي. نو هغه مقدار چې هغې موږ مشاهده هم کولی شو، په سترګو یې کتلی شو یا په غوږو اورولې شو یا په ژبه هغه خوند معلومولی شو، دې کې کوم یو هم وي نو او هغې پیمایش هم کولی شو، نو دې ته فزیکل کوانټیټیز یا دا سم موږ ویلی شو چې those quantities which are having some magnitudes are called physical quantities. هغه مقدار چې هغې یو میګنیچیوډ لري. میګنیچیوډ څه ته وایي؟ میګنیچیوډ یو شماره یا نمبر او هغې سره یونټ چې دا دواړه میلاو شي نو دې ته میګنیچیوډ وایي. مثال کې طور پر 12 کیلوګرامه، نو 12 یا 12 چې کوم دی دغه یو نمبر دی، یوه شماره ده او هغې سره کیلوګرام ولګېدو، دا یو یونټ دی. نو د یونټ او شماره چې دواړه یو ځای شي دې ته په یو ځای باندې میګنیچیوډ وایي. یا مثال په توګه باندې 6 لیټره، نو د 6 چې کوم شو دا خو یو شماره ده، نمبر دی، او د لیټر چې کوم شو دا یونټ دی، نو دې ته میګنیچیوډ وایي. نو هغه مقدار چې هغې میګنیچیوډ وي یعنی یو شماره او هغې سره په یونټ باندې ظاهرولی شو، دې ته فزیکل کوانټیټیز وایي. اوس راځو مونږ فزیکل کوانټیټیز قسمو ته چې د دې 100 قسمونه دي. خو هغې نه مخکې زه یوه خبره ضروري ګڼم چې میجرمنټ یعنی پیمایش څه ته ویل کېږي په فزیکس کې او یونټ څه ته وایي. پیمایش میجرمنټ The comparison of unknown quantities with known quantities of the same rate is called measurement. یعنی د نامعلومو مقدارو موازنه د معلومو مقدارو سره کولو ته پیمایش ویل کېږي. مثال په توګه باندې مونږ بازار ته لاړ شو او څه اخلو، نو دکاندار د تلې یا د ترازو یا د بیلنس په یوه سایډ باندې معلوم مقدار کیلوګرام، 1 کیلوګرام، 2 کیلوګرام دا واچوي، او بل سایډ ته چې مونږ څه اخلو، چینی اخلو، دال اخلو، بل څه اخلو نامعلوم وي، نو هغه مونږ ته معلومولو دپاره بل سایډ ته هغه واچوي. د معلوم مقدارو سره کیلوګرامو سره هغه نامعلوم مقدارو موازنه وکړي، نو دې ته پیمایش ویل کېږي. یا د هر رنګې چې کله لینت یا فاصله ناپ کوي نو هغې کیلومیټر یا میټرو سره بیا موازنه کوي. دې تعریف موږ داسې هم کولی شو چې د کمپیریزن of physical quantities with some standard is called measurement. یعنی د نامعلومو یا د فزیکل مقدارو موازنه د یوه معیار سره کولو ته پیمایش ویل کېږي یا میجرمنټ ویل کېږي. یو سټینډرډ یو معلوم مقدار وي، یو معیار ټاکلی شوی وي، هغې سره د څیز موازنه وکړو نو دې ته پیمایش ویل کېږي. اوس مونږ وایو یونټ یا اکائی. اکائی څه ته وایي؟ یونټ څه ته وایي په فزیکس کې؟ The quantity of a constant magnitude which is used to measure the magnitudes of other quantities of the same nature. یعنی هغه مستقل مقدار یا میګنیچیوډ چې هغه د غیر نیچر نور څیزو معلومولو دپاره استعمالیږي د یو معیار په توګه باندې، دې ته یونټ ویل کېږي. یونټس یا اکائی مونږ ته په روزانه ژوند کې ډېر زیات استعمالوو. مثال کې طور پر مونږ که دکاندار ته ورشو او مونږ ته چینی پکار وي، نو چینی نه مونږ ورته وایو چې درې، نو هغه به دې نه هېڅ معلومات نه کړي حاصل چې درې ته څه غواړې، هغه به درته وایي 3 کیلوګرامه غواړې، 3 پوه غواړې، 3 ټنه غواړې. مقصد دی چې د نمبر سره ته یو یونټ هم ووایه، نو دا کیلوګرام یا ټن یا پو دغه یونټ دی. او بله دا خبره ډېره اهم ده چې د هر څیز ځان له یونټ وي. لکه اوس ته شودې غواړې دکاندار نه، نو هغه ته په کیلوګرام یا په لیټرو کې غواړې، په درجنو کې نه غواړې.
مطلب مې دا دی چې د هر مقدار ځان له یونټ وي. اوس راځو فزیکل کوانټیټیز ټایپ ته یا قسمو ته. فزیکل کوانټیټیز یا طبي مقدار چې کوم دي موږ په دوو طریقو باندې تقسیمولی شو، هغې قسمونه بیانولی شو. یو خو د میګنیچیوډز او د ډایرکشن په بنیاد باندې چې هغې دوی قسمو کې تقسیمیږي، سکیلرز او ویکټرز، په دې به وروسته خبرې کوو. او بل یې موږ په بنیاد باندې په بیس باندې چې دای په خپله یو مقدار دی، که دای د چا نه جوړ شوی دی که نه، تر اوسه دا فیصله نه کېږي چې دا چا نه جوړ دی او که په خپله مقدار دی. نو په دې لحاظ سره د دې فزیکل کوانټیټیز یا د طبي مقدارو 4 قسمونه دي، خو دلته 3 موږ بیانوو چې فاهې کې یو د فنډامنټل یا بیس فزیکل کوانټیټیز، ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز او سپلیمنټري فزیکل کوانټیټیز. اوس فنډامنټل یا بیس فزیکل کوانټیټیز څه ته وایي؟ Those physical quantities which can neither be derived from one another nor resolved into other quantities are called base physical quantities. یعنی هغه طبي مقدار چې هغه نه د بل چا نه اخذ شوی وي، راوتلی وي، راجوړ شوی وي او نه دوی په نوره کې حل کېږي، البته دوی نه نوره مقدار جوړېدی شي. د بیس فزیکل کوانټیټیز چې کومې دي یا فنډامنټل فزیکل کوانټیټیز د دې تحادات اووه دي. هغې کې اول چې کوم دی لینت اوږدوالی دی، هغې نه پس ماس دی، د مادې یا د یو سیز مقدار دی، بل پکې ټایم دی، وخت، بل پکې ټمپریچر دی، درجه حرارت، او بل پکې کرنٹ دی، الیکټریکل کرنٹ یا د برق چې کوم کرنٹ دی، او بل پکې انټنسټي اف لایټ چې کوم د روشنایي توالی دی یا زیاتوالی کموالی دی، او بل پکې اماؤنٹ اف سبسټانس چې کوم دی، د یو سیز مقدار. دا اوه بنیادي مقدارونه دي په د فنډامنټل یا بیس فزیکل کوانټیټیز کې، او دې ته چې کومې یونټ یا اکای استعمالیږي هغې ته بیس یونټ ویل کېږي. دویم قسم یې دی ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز، یعنی ماخوذ فزیکل یا طبي مقدار. دا مونږ داسې ویل شو those physical quantities which can be obtained by multiplying or dividing one base physical quantity with another base physical quantity are called derived physical quantities. دا هغه مقدار دي چې مونږ د بنیادي چې د کوم اوس ویل اوه فنډامنټل فزیکل کوانټیټیز یوه فزیکل کوانټیټیز بلې سره ملټیپلای کو، ضرب یې کو، یا تقسیم کو، ډیوایډ یې کو، هغې نه موږ سره چې کوم مقدار راشي نو هغې ته ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز وایي. د مثال په توګه سپیډ مطلب چې یو سیز په یوه وخت کې څومره فاصله توی کوي، څومره فاصله وهلی شي، هغه د سپیډ دی. اوس دا ډیرایوډ کوانټیټي دی. او سپیډ د څه نه جوړ شوی دی؟ فاصله پر یونټ ټایم. سپیډ د دوو بنیادي کوانټیټیز نه جوړ شوی چې پای کې یو دی لینت لمبایي ډیوایډډ بای یعنی تقسیم ټایم. نو څومره لمبایي په څومره ټایم کې توی کوي نو دې ته سپیډ ویل کېږي. او دا سپیډ چې کوم دی دا اوس ډیرایوډ کوانټیټي ده، ځکه دا د دوو بنیادي کوانټیټیز نه جوړ شوی دی. د ماخوذ یا ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز څه مثالونه په دې چارټ کې کتلی شئ. په دې چارټ کې چې څومره هم مثالونه ښودلی شوي دي دا ټول د بیس یا فنډامنټل فزیکل کوانټیټیز نه اخذ شوي دي، جوړ شوي. اوس راځو دریم فزیکل کوانټیټیز ته چې هغې ته سپلیمنټري کوانټیټیز یایي. د دې ډیفینیشن یا تعریف موږ داسې کولی شو those physical quantities which can neither be placed in base physical quantities nor derived physical quantities are called supplementary physical quantities. دا هغه طبي مقدار دي چې هغه مونږ نه په بنیادي په بیس یا په فنډامنټل فزیکل کوانټیټیز کې کېږدلی شو او نه په ماخوذ یعنی ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز کې کېږدلی شو. نو دا یو ځان ته کوانټیټیز دي، دته سیکنډري فزیکل کوانټیټیز هم وایي، او دا عموما ډایمنشن لیس وي، یعنی د ډایمنشن نه وي. په ډایمنشن به په بل لیکچر کې چېرته خبرې کوو. د دې مثالونه دي پلین انګل او بل سالډ انګل. د سپلیمنټري فزیکل کوانټیټیز چې کومې یونټ وي هغې ته سپلیمنټري یونټس وایي. مثال کے طور پر د پلین انګل چې کومه یونټ ده ریډین دی، او د سالډ انګل چې کومه یونټ ده هغه سټیریډین دی. د فزیکل کوانټیټیز دویم چې کوم قسمونه وي لکه ویکټرز او سکیلر په بنیاد باندې کوم تقسیم و به موږ په بل لیکچر کې په تفصیل سره بیانوو. تاسو نه خواسته چې زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.